ګران مینوالو السلام علیکم. د پښتو کامیاب ترین فلمونه نن به موږ په دې موضوع خبر کوو. دا د دې پروګرام چې کوم دی وړومبی حصه ده پارت 1، د دې به بیا دریمې سم راځي دریمې سم هم راځي. د پښتو کم کم فلمونه دي چې هغې په پېښور، مردان، کراچۍ، منګور، سوات او نورو ښارونو کې زبردست بزنس کړی دی. خو د هغې نه مخکې دوستانو ستاسو خدمت کې درخواست دی، کومو ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی، نوې نوې ویډیوګانو دپاره، تازه ترین اپډیټ دپاره زموږ چینل لازمي او خامخا سبسکرایب کړي. ډېره ډېره مننه، ډېره ډېره شکریہ. ګرانو دوستانو، د پښتو کامیاب ترین فلمونو کې وړومبی فلم چې کم کامیاب دی هغه یوسف خان شیربانو چې ډایرکټر عزیز تبسم، دویم فلم ادم خان درخانی د دې فلم هم ډایرکټر عزیز تبسم، دریم کامیاب ترین فلم دهقان هدایتکار یوسف بٹی درے خیبر، کامیاب ترین فلم هدایتکار ممتاز علی خان جوارگر، د پښتو کامیاب ترین فلم هدایتکار ممتاز علی خان دیدن، ډیر کامیاب ترین فلم د دې فلم ډایرکټر ممتاز علی خان ناوی د یویش پی، د دې فلم ډایرکټر هم ممتاز علی خان اوربل، سپر هټ بلاک بسٹر فلم د دې فلم ډایرکټر هم ممتاز علی خان، ورپسې دوستانو علاقه غیر د دې فلم ډایرکټر عنایت الله خان ته وو باغی، ډیر کامیاب ترین فلم د دې فلم ډایرکټر هم عنایت الله خان، ورپسې دوستانو یو لسم نمبر فلم جرم او سزا د دې فلم ډایرکټر فاروق خان، ورپسې عجب خان افریدی ډیر بلاک بسٹر ډیر کامیاب ترین فلم د دې فلم ډایرکټر رحیم ګل، ورپسې دوستانو ارمان فلم او د دې فلم هدایتکار چکم دی دا عزیز تبسم، پړانګ فلم ډیر کامیاب ترین فلم د بدر منیر صاحب، ناصر رضا خان د دې فلم ډایرکټر، ورپسې دوستانو مجرم فلم د پښتو کامیاب ترین فلم د دې فلم ډایرکټر چکم دی هم ناصر رضا خان، سپین سترګې د پښتو بلاک بسٹر کامیاب ترین فلم د دې فلم ډایرکټر چکم دی دا وحیدہ خان، او ورپسې کوچوان فلم د بدر منیر لا زوال اداکار سره وابسته فلم کوچوان فلم ډایرکټر چکم دی دا یوسف بٹیو. ګرانو دوستانو، د پښتو ابتدایي فلمونو چې کم بزنس کړو، کم کامیاب ترین چې کم دی بزنس یې کړو، په باکس آفس باندې د کامیابۍ چې کم دی جنډې چې کم دی ادرولوي، د هغې فلمونو وړومبی حصه یعنی پارت 1 موږ ستاسو په خدمت کې پیش کړه. را روان چې کم دی را روان پروګرام کې د دې پروګرام دویمه حصه به موږ ډېر زر ستاسو په خدمت کې پیش کړو، او په هغه کې به د نورو کامیاب ترین فلمونو چې کم دی موږ تذکره کړو. دې وخت چې کم دی موږ کم اسم ستاسو په خدمت کې 15-16 فلمونه چې کم دی پیش کړو، دا هغه فلمونه کم فلمونه چې په پېښور، په مردان، په منګور، سوات، په کراچۍ، په پینډې او په کوټه کې زبردست بزنس کړو. او دې کې چې کوم دا لیست موږ تاسو خدمت کم پیش کړی کې زیات فلمونه چې کوم دی د بدر منیر مرحوم آصف خان سي فلمونه، او دا هغه فلمونه د کہانې په اعتبار باندې، د مکالمو، د میوزیک په اعتبار باندې، د پرفارمنس په اعتبار باندې هغه زبردست فلمونه چې دی فلمونه په پوره خیبر پښتونخوا کې، کراچۍ کې او بیا داسې نورو ښارونو کې زبردست بزنس کړو. کوم دې سره دوستانو موږ تاسو نه اجازه غواړو، خو د هغې نه مخکې دوستانو ستاسو خدمت کې وکړه بیا درخواست دی، کومو ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی، تازه ترین اپډیټ بریکنګ نیوز دپاره چې کوم دی زموږ چینل لازمي سبسکرایب کړي. اجازه غواړو، د الله په امان.